د امریکا په سنا کې د اکثریت سناتورانو مشر میکونل له افغانستانه د ټولو امریکایي سرتیرو د ایستلو پر تړاو خبرداری ورکړی دی. نوموړي د امریکا پر ولسمشر ډانالډ ټرمپ غږ کړی چې له خپلې پرېکړې په شا شي او په وینا یې له دغه هېواده د جګړې او خطر تر ختمېدو مخکې د سرتیرو ایستل له شرمه ډک کار دی. میکونل دغه راز وایي چې له افغانستانه په بیړنۍ توګه د سرتیرو ایستل به خورا خطرناکې او بدې پایلې ولري چې د عراق په څیر به د نوو ترګرو ډلو د ظهور سبب شي. مکانل امدار زیاته کړی چې د امریکا او جولانه وتل به نه یوازې د امریکا امنیت ته خطرونه جوړ کړي بلکې د امریکای متحدین به هم له جدي ګواښ سره مخامخ کړي. هغه ایله څرګنده کړی چې امریکایي حکومت د سرتیرو په ایستلو کې بیړه ونه کړي او د افغانستان مسله عادي ونه ګڼي. په ورته وخت کې وال سټریټ ژورنال ورځپاڼه وایي له افغانستان څخه به د امریکایي ځواکونو وتل د ایران او طالبانو په ګټه تمام شي. ورځپاڼه کاږي له افغانستان څخه په بیړه د ځواکونو وتل د امریکایي ګټې له ستر ګواښ سره مخ کولی شي. د دې موضوع د لاباس لپاره سره دلته په سټوډیو کې میلمه دی لیکوال او ژورنالیست ښاغلی سید وحیدالله ساحل. ساحل صاحب سړی مو شیباس ته په خیر راغلی. د امریکې د متحده ایالاتو ولسمشر ډونالډ ټرمپ اوس تر بله هر وخت څومره د امریکایي قواو په وتلو کې جدي دی له افغانستانه؟ ډېره مننه. لومړی تاسو ته سلام. د شرق نړیوال تلویزیون ټولو لیدونکو څارونکو ته سلامونه نیکې هیلې وایم. خدای دې وکړي چې ټول به ښهیي. دا هغه مسله ده چې موږ په مخکې په کراتو په دې باندې بحثونه کړي دي چې امریکا به داسې یو حالات ته ځي چې هغه به وغواړي چې خپل خلق خپل سرتیری خپل ځواکونه په داسې یو حالات کې هغه وباسي چې نه به په افغانستان کې سوله وي او نه به دغه جګړه کراره وي. دغه خبره مونږ ډیره وختي کړې ده ځکه امریکا ولې دغسې یوه تګلارې خپله کړې ده. دا هغه خبره ده چې ډیر د وخت نه وه. دوی دغه تګلاره نه یوازې چې اوس ورته مخته راغلې ده، دوی ډیر وختي نه دوی دې پلان کې ویل چې مونږ په افغانستان ته چې کومه ځو په کومو برنامو چې ځو کومو لاسته راوړنو لپاره چې ځو مونږ خپلو موخو ته نه شو رسېدلی. یعنی نړیواله سطحه دوی ویلي ول چې مونږ افغانستان ته د دې په خاطر راغلي یو چې مونږ هلته سوله قایمه کړو، مونږ هلته امنیت راولو. خو دا خبره دوی تاریخ مطالعه کړی به کړی ده. تاریخ دا ویلي دي چې افغانستان داسې یو هیواد دی چې په دې کې هر رقم قوتونه هر رقم ځواکونه که هغه سوپر پاور دی او که نور هیوادونه دي دلته تجربه شوي دي، ماتې خوړلې ده او بعد د هغې له دې څخه وتلي دي. تاسو ویل چې امریکا کله راتلله په همدې نظر باندې وه چې موږ به خپلې موخې ترلاسه نه کړو، ولې به اراده د راتلو وکړله، ولې راغلل به؟ هغوی یوازې هغه موخې ترلاسه کړي چې اما خپلې شخصي موخې وي، خو دوی چې په تړون او د کاغذ پر مخ کومې موخې یادوري کړې وه یادونه کړې وه هغې ته هېڅکله هم دوی نه دي رسېدلي چې هغې کې هم زمونږ خیر دی، هم د امریکا ته هغه خپل نوم او نښانې پاتې کېدل دي نورې نړۍ لپاره چې مونږ په افغانستان ته لاړو هلته مو یو بیداره یو باعزته سوله قایمه کړه مونږ ترې راووتو نه. اوس چې دوی په کوم حالات کې تلل دي دغه تېرې د سولې مذاکرات چې دوی کومې هڅې وکړې هغه هڅې دا د بې نتیجې دي ناکامې روانې دي. هغه یې ځان ته د وړو یو پوزه کې خوستل ول چې وغواړي نړیوالو ته وښایي چې مونږ یعنې په یو ټغر کېنول سره مونږ سره سوله وشوه. خو اصلي موضوع دا ده دوی چې کومې شخصي موخې لرلې هغه یې پوره کړې، که هغه د ذخایرو باسل ول، که هغه د تیلو باسل ول، که هغه نورې کومې مسلې وي چې شخصي موخې لرلې هغه یې پوره کړل. بلې، په افغان سوله کې د امریکې هڅې ولې بې نتیجې ته سیادوي؟ امریکا خو طالبان اماده کړه چې د افغانستان د حکومت سره خبرو ته مخامخ کینی، مخکې طالبان هیڅ نه اماده کېده د افغانستان د حکومت سره خبرو ته. ګوره هغلیا، د پردې تر شا یو بل ګیم روان دی. صحیح ده مونږ دا ومنله چې امریکا هڅه وکړه خپل ورسره سوله وکړه، دې تر څنګ افغان دولت سره یې کېنول، بحثونه وشول، خبرې وشول، خو د پردې تر شا چې کوم ګیم روان دی هغه د امریکا یو ځانګړی ګیم دی، یو ځانګړی برنامه ده. دا هغه ګیم دی چې هغه د اوبو کې د مرمۍ یو شکل دی، مار ته لکۍ ښایي، مۍ ته مخ ښایي. دغه ډول ګیم دی. آیا ځان واک ته رسول غواړي؟ دا خو هغوی سره ډیر د وخت نه همدغه فکر دی چې واک ته باید مونږ ورسیږو، مونږ واک ترلاسه کړو. خو له بده بخته دا هغه واک دی چې ولسونه یې نه غواړي، ولسونه اکثریت یې نه غواړي چې په دغه واک سره چې دوی غواړي دوی واک ته ورسیږي. دلته ستاسو اصلي موخې ته راځم چې امریکا ولې موخې ته نه ده رسېدلې. په دې کله چې دا همیشه یو معقوله پاتې شوې ده، کله چې د یو کار کې ته
ټګه باندې وی چل باندې وی پریب باندې وی هغه سرت نشي رسیدلې هغه موخه نه لري هغه ته چیرته خپل اغراض خپل شخصي موخي تاولیتونه ورکی هغه اول رانیسی او ورسته بعد دغه نه ته د هواد نورو مسلو په سي ګرځي دا امکان نه لري نو دوی د اول نه په پریب کې ول په چل کې ول خپل شخصي هغه موخي چې د دوی ځانګړي وی هغه تر لاسه کړي او د سولې په مسلو کې وسم پاتې راغلي دي نړیوالو تم نشو خوله چې موږ په افغانستان کې د شل کال حضور درلود مونږ وکول شو چې افغانستان مو په ټوله معنا برابر کې جوړم کې سولم پکې قائم کړه زوکونه مرته وروزل یعنی یو نړیوال حضور چې دلته موجودی کې هغه د هر هیواد وی هغه به د تړون په اساس باندې راځي دویم د همدغه تړون په اساس راغلی ول خو یې نشو کولای ماته ومنل کڅ څنګه چې نور هیوادونه دلته تجربه شوی دي ماته منل دا سره د دې چې دوی ډیر غړ غړ هیل لرلې دوی ډیر باغه فکر کې ول چې مونږ باید دا وکړو خو له خوشا بخت پرې نه خوستل شو هغه مخې چې د دوی ډیر مخې وي چې افغانستان به مونږ تر لاسه کو زمونږ به د سی یو واک پکې وي چې دوامدار به وي بلې دوه ته د طالب پلاوی او د افغان پلاوی د حکومت لتاګرا وروسته په افغانستان کې جګړې زور اخیسته ده او هر ورځ د ملکی تلفاتو راپورونه را رسیږي وړاندې یادونه تاسو وکړه چې طالبانو نیت داده چې ځان واکته ورسی واکته څه ډول ځان رسی د جګړې لاري او که د خبرو اترو لاري دغه جګړه خو که رښتیا مونږ رښتیا او حقایقو ته مخ کو دغه جګړه هغه جګړه ده چې طالبان غواړي چې خپلې برنامې هغه په اسانۍ سره بلکې په حکومت باندې ونه مني دوی جګړه په همدې توده کړې ده چې په هره لاره کېږي هغوی هم ستړي شوي دي نور ناشل کاله جنګ وکړي هغوی هم پکې وژل شوي دي همدغسې افغان ځواکونه پکې شهیدان شوي دي دغه حالات چې دی دا په دې معنی دی چې هغوی هم نور تنګ راغلي دي جګړه په دې خاطر کوي چې حکومت د هغوی کومې پالیسۍ نه کومې موخې چې دي هغه ورسره ومني کومې موخې مثلا ستاسې په نظر باندې هغه واقعي شریکتوب دی که هغه د واک اخیستل دي که هغه فیصدي لوړول دي طالبانو ته چې راشي مونږ به ډېره فیصدي درکړو تر څو مونږ سره واقعي شریکي دغه موخې هغه ځانګړي موخې لري چې هغوی دلته جګړه د واک دغه بزغرده باندې د افغان ولسمشر طالبانو ته په خطاب کې ویلي دي چې ساسې جنګیالیو ته به موږ د کار زمینه برابرو نور طالبان بیا په څه پلټه کې دي پاکستان طالبان کومګه په دې معنی وغږیږي چې کوم طالبان ټول ډول طالبان هغه بل هغه طالبان چې افغان حکومت ورسره په دوه کې خبرې کوي هغه طالبان باندې خبرې کوي چې هغه افغان طالبان دي افغانستان دي دغه ځای هویت لري او هغه جنگ په پاندغه واک ته هغه وایي چې مونږ باید دغه نظام یا دغه واکداری صحیح نه غنی هغه وایي چې مونږ باید طرحی جوړو سره دې چې ولسمشر هغه وکړو چې راځي په انتخاباتو کې ونډه واخلي چار څوک د ولسواکۍ د تمثيل لمخې د ولسواکۍ لار راغې مغه زمونږ ولسمشر دی امغه مونږ ټول منلې ولسمشر دی خو سره دی دوی تازر نشول نو دغه حالتونه هغه خپل یغه برنامه چې چیرته وسیږي که پاکستان دی که ایران دی که ارزه کې وسیږي هغه برنامه ورته ورکول کیږي دوی د خپل برنامه د تعقیب لپاره کله که طالبان دا خوب ګوري چې موږ به د جګړې او یاد خبرو اترو لاري واک ته ورسیو دا خوب به پرختیا باندې شي د تبزان ورسې یقینا دا معقوله ده چې مونږ او تاسو هیڅ جنگ هیڅ هغه ناندري هغه باسونه یا هغه مشکلات چې رامسته شوي راولاړ شوي دا د جنگ د لارې نه حل کیږي دا د خبرو د لارې حل کیږي خو کنایت تاړتیا ده او د پردو نه منلو ته که پاکستان په ډیرو مسلو کې خپل واک دی اتمان اتمان پر دې څوک دي مونږ دا تاسو ته بهتره معلومه ده مونږ ته مونږ په سیاست کې وایو چې معقوله ده چې کس کینان می دي هات فرمان می دي هات څوک چې چاته ډوړي ورکی څوک چې چاته زی ورکی څوک چې چاته سرپنا ورکی تبن برنامه بم دي مغو پلي کوي نو خو خبره دار ازي کچیرته اغوي په خپل چارو کې خپلواک یو خپلواک نه باید ځان د خپلواک کې هیڅ اړتیا نشته چې دوه کې مذاکرات وشي سید په دې وسو کې افغان سیاسيونو بیلو هی وادون ته د طالبانو پړه باندې غوتنی سي چې پټن زاینو ورته ورکړي دی او تم ویلې
اوس کم یو خاص ملک ده یا مملکتونه دي چې بل اخره طالبانو ال ته اصلي پټن زيونه پیدا کړی دي ول ته زیل ته زونه پټي دا خو دنه کال وړاندې ګمان کوم چې امریکا دا خبره کړی و چې هغه مرستې چې په امریکا په پاکستان باندې ودرولې وي 3 میلیارډ ډالر ول چاغي ودرولې وي بیرته تری غوښتنه کړی و هغه وخت کې امریکا په ډا غویلې ول چې پاکستان امریکا ته طالبان ته وبخیزه ورکړي دي هغه عمل تساتی هغه ته د ژوند زمينه سازي کوي نو دا د مغه وخت نه مطرح خبره دا یو یک مونږ چیرته اړ شو مونږ به یو زی په نخ کو فکر کوي چې امدغه سختي چې امریکا په پاکستان هیواد باندې لامدغه خبري او لکار را وصلې پاکستان اوس د ترګری لملاتړ او په خاص توګه د طالبانو لملاتړ څخه خلاص اخیسته نه هیڅ کلم نه پاکستان څومره سیاست لري هغه دا ډول سیاست دی چې په خلمانی یو کې یو زړه کې بلوي هغه یو بدی مشکل لري لا افغانستان سره دغه مشکل چې دی تر څو چې حل شوی نه کوم لار ورته ونی وي شوی هغه د خپل دغه ډول پالیسی نه چې دوی لري دوی څکل لاس نه اخلي دا فقط په شکل د اشکال او تاته وای د کاغذ پر مخې وای نړیوالو ته خای نړیوال ټولنې ته وړاندې کی چې مونږ نه تر هرګ روزو نه پالو نه ورته ډوړی ورکو نه امکانات ورته ورکو یوازې مونږ او تاسو یا نړیوال ته دا ډول خای خو اصلي بڼه بل ده سید اول دا سخت فشارونه چې امریکا پر پاکستان باندې وارد کړه هیڅ اغیز نه کوي نتیجه نه ورکوي فشارونه په ظاهرا کې واردېږي په حقیقت کې نورې مسلې دي او که څنګه مونکه تیر تاریخ ته فکر وکړو افغانستان ته امریکایان چا راوستل چا واک ورکې چا ځای پر ځای کړل طبعا اول نه داسې ډیل شوی دی چې مونږ ځای درکوو زمونږ د لارې به افغانستان ته داخل شي نه نه به وځئ مونږ اړې درته درکوو خو د کاغذ پر مخ به داسې یو څه لیکل شوي چې سبا به زمونږ برنامې تطبیقوي مونږ چې درنه څه غواړو لکه بېلګه اغزن تار دی دغه تیرو مونږ چې څوک درته په ټارګټ کوو هغه به له منځه وړی دغه چې نورې مسلې دا شوي وي دا پاول نه پاکستان امریکا سره په همدې مسلو باندې ډیل کړی دی په دې باندې بیا افغانستان ته راغلی دی دا اوسنۍ موضوع نه ده چې مونږ او تاسو وایي چې اوس نه شوې ده دا ډیر پخوانه امریکا او پاکستان سره په خپلو کې جوړ جاړی کړی دی او بعد د هغې نه راغلی افغانستان ته او هغه کومې برنامې چې د امریکا او د پاکستان دي دلته تطبیقیږي او موخو ته رسیږي خو په وروستیو کې یوه خبره باید یادونه وکړم که دلته هر رقم قوتونه راشي دا د سی او ټولنه نه د چا ماتې ومني دا د سی او هیواد نه دی د دینه روس چې ځانته سوپر پاور ویلې انګریز چې ځانته یو څو ویلې هغه ماتې منلې د دلته هغه شرمیدلې د هیواد تللې دا ځوانان لري دلته بشور خلک شته دي دا مجاهدین لري دا ځوانان کې غیرت دی دا په ناموس په ننګ په هیواد باندې دردیږي ودریږي ور باندې او هیڅ کلم هیڅوک هم نشي کولی چې دلته هغه سترې موخې چې د افغانستان له منځه تلل دي او یا ویشل دي یا افغانستان له خپو لا غورځول دي دې موخې ته دا د ټول نړۍ واړو هیڅ امکان لري چې څوک دغې موخې ته ورسیږي بلی ښاغلی ساحل صاحب یو شرط چې طالبانو د سولې په دغه روان بهیر کې امریکا ته پیش کړی و هغه د امریکایي قواو وتلو له افغانستان څخه طالبانو ټینګار همدا کوو که چیرته امریکایان په افغانستان کې موږ به هیڅ کلم سولې ته رانوشو نه به وکړو ولسمشر ډونالډ ټرمپ په دې وروستیو کې بار بار په ټینګار سره ویل چې تر کریسمس پورې به له افغانستان څخه خپل ځواکونه باسي د ټاکنو له ترسره کېدو وروسته د امریکایي قواو په وتلو باندې د دغه هیواد لوړپوړو مقاماتو او هلته د میشتو عامو خلکو غبرګونونه راپارولی دي او ویلی دي چې له افغانستانه وتل به د دغه قواو یو خطر وي زموږ دپاره ولې دومره یوه جدي اندېښنه موجوده ده د دغه مملکت څخه د امریکا څخه جدي اندېښنه تاسو همدا موضوع مطرح کوئ همدا موخه ده چې ولې دومره جدي یا ولې په دغه موضوع کې دوی جدیت ښکاره کړی دی سره دې چې د امریکا نوی ټاکنې ګمان کوم همدا ډول برنامه به یا به نشي کولی چې نور دلته خپل ځواکونه پرېږدي پاتې شي دا مونږ ته هم د منلو نه ده ځکه له حدیثه راواخله چې حدیث شریف دی چې هیڅکله مسلمان کاپیر یا دغه خلک نشي دا په دوستۍ منیسي او دا مه دوستان کوي او نه دوستان کیږي نو مونږ هم دې ته لیواله یو خو له همدې ادرسه د شرق له ادرسه یې طالبان نه هیله کوم چې خیر دی راشي
نه دوهی تارتی اشتا د کابل په یو چاره کې سره راټول شي د دغه وطن د خیر لپاره تیګه کیدی دا نه د جو بایدن کار دی نه د ترامپ کار او نه د بلچا کار او دا زموږ استاد خپل منځي مذاکرات دی خبرې دی لکه حکومت باندې مغه کوم چې تاسو مورته تیر شي امریکایان که اوس له افغانستان څخه وزي افغانان به اندېښنه خي او ځینو افغانانو سره اندېښنه شته خو په هلته په امریکا کې چې لوړ پوړي مقامات موجود دي او میشت عام امریکایان موجود دي هغې ولې په دغه وتلو له افغانستانه اندېښنه لري دا اندیخنی اتمن اغوی به چاوری دلی وی اتمن دا اغوی گنگوچه او نبدا خبری که چی وضعیت به تغییرو کی خو دلتا بزمون یو شلکلن یو قربانی دا اغا دا قربانی دا چی شلکاله کی گی پا افغانستان کی امنیتی زواکون روزل شوی دی اغوی کلچیر تا سیسی شنون کی اغا دی واک خلق دا دول خبره که چی اندیخنی لری چی پا افغانستان کی با وضعیت تغییرو کی کلچیر تا امریکای زواکون او وطل سی دا خبر تر یو ځای پورې احتمال لري شک شته دی چې داسې به وشي خو دا نشم ویلی چې دغه دیموکراسي او دغه ولسواکي چې کوم جریان لري دا له منځه یوړل شي یا دا خطر سره مخ شي دوی به خپل سرحدونه ساتي دوی به هیواد ساتي که طالب د سولې مذاکرات ته کیناستو پرته له امریکایانو پرته د یو پردي یا اجنبي هیواد څخه او خپل منځونو کې مشکل حلولو ښه ترخه د امریکایانو اندېښنې به وي تر یو ځایه پورې خو دلته د دوی دغه مقاومت چې افغان ځواکونه به یې وکړي یا افغان ځواکونه به د خپل هیوادوالو نه او د خپلو خاریتو نه به ساتنه وکړي دې کې زه شک نه ګڼم زمونږ قوتونه انشاءالله دومره پیاوړي دي چې خلک به که خبرو ته کیناستل خبرې به وکړي که نه دفاع به وکړي او که دفاع هم نه وه بیا به نو ډېر سخت جواب ورکړي بلې ستاسې دیدګا څه ده چې د امریکایي قواو په وتلو سره په افغانستان کې به ترورزم ضعیفې خواته ولاړ شي او که نه نور به هم قوي شي حتماً دا خو ښکاره خبره ده چې امریکا دلته حضور یا د دې شتون دا په دې معنا و لکه کور کې د پلار شتون یا کور کې د مشرانو شتون طبعا چې کور کې مشران یا والدین نه وي یا کور کې غوغا شور جوړیږي منجمنټ کوي نه وي که چېرته امریکا وه پاکستان مو د امریکا څخه ډارېدو که طالب استازي مو له همدغه ډول له امریکا څخه ډارېدل ځکه امریکا کولی شو چې دوی وځپي سوله راوړي زر وخت کې له منځه یوسي خو امریکا تر اخره پورې دا ونه غوښتل نو زه دا وایم چې جنگ او دغه کومې مسلې چې بمونه او انتحار انفجار دا به لا ډېر شي زما دیدګا دا ده خو د دې په مقابل کې باید افغان ځواکونه خپل آمدګۍ ولري دوی پرې نه دي چې خپلو موخو ته ورسېږي امریکایي قواوې چې دا 13 کاله دلته په افغانستان کې وو او جګړه یې کوله د بېلابېلو ترهګرو ډلو سره فکر کوي چې د خپل هیواد امنیت یې له دې زیم نیولی و دا هم یوه لاره وه دغه هیواد ته د ترهګرو د تلو د امریکا امنیت بلې بلې نه دا هغې پورې تړلې خبره نه ده ځکه هغه بلې ولې باید امریکایي لوړ پوړي مقامات په دې اندېښنه لري چې که امریکایي ځواکونه له دې هېواده ووځي د امریکې د هېواد دپاره به په امنیتي برخه کې دا یو ستر ګواښ وي دا د هغوی ګمان کوم یو غلط نظر دی دا هېڅ امکان نه لري چې د دې ځي تاثیر مستقیما په امریکا باندې که چېرته اقتصادي ځینې اندېښنې هغوی ولري دا یو منلې خبره ده زه په افغانستان کې د هغوی حضور دا په دې معنا و چې هغوی خپل اقتصاد دا یو مهم او کلیدی جغرافیایي موقعیت دی چې د دې څخه کول خپل تجارت خپل نور صادرات او دا مسلې خوارد کی خو که اقتصادي اندېښنې هغوی لري دا د منلو خبره ده دا به رښتیا وي خو امنیتي مشکل امریکا ته په دغې مسلو کې هېڅ نه مواجه کیږي او دا امکان نه لري چې امریکا د دغې مسلو څخه ډار وکړي دا امریکا خوندي ده په ټولو مسلو کې هغه منلې هیواد دی هغه زورواک هیواد دی په ټوله معنا پوره نو امنیتي مشکل به انشاءالله په دغې مسلو کې امریکا ته نه وي خو زمونږ هیله دا ده چې خدای دې ورته دا مشکلات پیدا کړي خو بلې د سیمې په هیوادونو کې روسیې چین همداشانتې پاکستان د دې تر څنګ هند او ایران هیواد ته د امریکایي قواو په نه موجودیت کې د دغې ډلې لخوا به یو ستر ګواښ جوړ شي نه دام امکان نه لري یوازې ګواښ افغانستان لپاره دی نه د سیمې هیوادونو لپاره ایران هم په خپلو ټولو مسلو کې خوندي دی
پاکستان هم همدغه سی ک ډیر لانجی او مشکلات دی له هند سره دی ور سره ترڅنګ روس او هغه په خپل مسلو کې خکیل دی دغه ننګونی به یوازې د افغانستان لپاره وی ولې خپل سیمنه پر اخی د جګړې طالبان نور ملکونو ته ولې نه ورنه وزي مثلا د پاکستان نه کرغلی افغانستان ته د افغانستان نه ولې نور ملکونو ته نه ورنه ورزي ولې اصلي مشکل دلته په افغانستان کې دی ځکه دوی خو جهاد کوي دوی د جهاد په نوم راپورته شوی دي او د دوی وازی په افغانستان کې د دوی نظر هم داده هم داده توازی کوم د دوی نظر داده چې مونږ جهاد چې یوازې روا دي په افغانستان کې روا دي د دوی دا ډول فکر دی او دلته جهاد دی خو دوی داسې فکر نه کوي چې راځئ لږ دا جهاد یوازې افغانانو لپاره نه دی راځئ نورې نړۍ ته فکر وکړئ د نورې نړۍ خلک وګورئ نور هیوادونه مطالعه کړي چې هلته څه روان دي هلته که دلته نه نوي اشاریه ګمان کوم نه نوي اشاریه پنځه نوي تر فیصدۍ پورې په افغانستان کې مسلمان اوسیږي خو دوی سره جهاد روا دی سره دی چې نور غټ غټ هیوادونه چې نه نوي فیصده پکې یهود دي نه نوي فیصده پکې کافر دي اسلام نه مني دین نه مني کوم هیله او خواهشات چې هغوی هغه پوره کوي هغوی سره جهاد نه کوي دوی چې دا کومې مسلې روانې کړې دي افغانستان کې یوازې همدغلته جګړه توده ساتلې ده یو خو دلته د افغانستان د هیواد مونږ زوب خودل دي یا مونږ کمزوري خودل دي چې مونږ په ځان باندې ډیر بسیا هیواد نه یو یا مونږ پرمختللی هیواد نه یو یا په ټوله معنا مونږ په خپلو ټولو چارو کې مونږ خپلواک هیواد نه یو نو په دغه اساس باندې دوی ځکه دلته جنگ تود ساتلی خو که چیرته د افغانستان ناپلوي د نور ځایونو کې جګړه نشي کولی او نه جهاد کولی شي او از برای خدا دا څنګه جهاد دی ته اتلس کاله په یو ځای باندې جهاد وکړه او ته واک ته ونه رسېږه ته مخې ته ونه رسېږه سپېڅلی جهاد خو هغه جهاد دی که درې ورځې څلور ورځې لا پنځه هفتې پورې په هڅه پوکې وکړي ته ورته رسېږي چې د شخصي اغراضو لپاره نه د خدای د تعالی چې ځان هېڅ وخت ته نه رسوي صرف ګډوډي دوام ورته دا په اولو کې همدغسې ول اوس ډېر له امریکا سره دا ډول شوی چې ته را ننوتې له ما نه دې واک واخېستو ولسمشر کرزی دې کېنولو بیرته چې ته وځې ما ته به بیرته واک راکې دا یو خبره له امریکا سره په اول مذاکراتو کې مطرح شوې ده ګمان کوم همدغه به وي زه چې تر څو فکر لرم ته وته یو کرزی دې کېنولو بیرته چې ته ما څخه ځې ما ته به بیرته خپل واک راکې دا د طالبانو لاغوی سره یو خبره ده چې باید ته دا ډول کار وکړي نور په دغه مسلو طالبان همدغسې یو معامله ورسره امریکا کوي بالاخره ځانونه واک ته رسوي البته د طالبانو په وینا باندې څه فکر کوئ چې پخوانی فکر به د طالبانو او کنه څه بدلون به کړی دا فکر خو هغوی سره دی ما مخکې هغه جهاد خبره چې راواغېسته هغه په همدې معنا وه چې دغه فکر هغوی سره موجود دی دلته جګړه د واک په سر باندې جګړه ده که چیرته دغه د واک جګړه له منځه لاړه شي او ووایي چې مونږ د هیواد د رغونې لپاره جګړه کوو یا مونږ د دغه مقصد مې دا ده چې هماغه پخواني سخت طالبان به یو کنه نرمښت به پکې راغلی طبعا اتمن به نرمښت پکې راغلی ولې بیا په دغه مذاکراتو کې به میرمنو ته ونډه ورنه کړه لکه بدلون پکې راغلی خیر دا هغوی د شرایط د نگاه څخه غږیږي هغه لاغی دیدګاه وایي چې اوس حالات دغه ډول جوړ نه دي چې باید څه وشي میرمنو ته واک ورنه کول د میرمنو د موجودیت په طالب پلاوي کې د دې ښودنه کوي چې هېڅ لا د میرمنو په کیسه کې نه دي او د دوی حقونو ته او لاسته راوړنو ته هېڅ پام به نه کوي هسې تش په خوله باندې وایي چې موږ به دغه لاسته راوړنو ته جدي پام کوو دا هغه موضوع ده چې تر څو لا د طالبانو چې دومره ذهن پراخیږي یا هغوی چې دی ته برابرېږي چې باید میرمن په واک کې ورسره کینی او په یو میز باندې دی مدیریت وکړي یا د یو میز باندې دی اداري چارې مخته یوسي دا وخت اړتیا لري خو تر اوسه باید همدغومره وشي چې طالب استازی په دې باندې قناعت ورکول شي سره دی چې هغوی وایي چې میرمنې دی نه کینی یا میرمنې مذاکرات ته دی حاضر نه وي صحیح دا یو من دومره غټه خبره نه ده چې مونږ وایي چې ولا ډېره ستره خبره ده خو د هغوی ذهنونه او فکرونه چې تر څو برابرېږي پراخېږي او دغه خبرې مني نو دې وخت اړتیا ده او هغوی ځان سره شکل کې راته وی وال سټریټ ژورنال رسپانډ یو مطلب خبر کړه ولیکلی چې افغانستان څخه به د امریکایي ځواکونو وتل د ایران او د طالبانو په ګټه باندې تمام شي په کوم اساس باندې ساسي د ګټه ده دا خو به دې په ګټه تمام شي چې ایران له افغانستان سره دوه مشکل لري هغه به د هغه طرفه غاملې تاروزونه
او هغه خپل مخه ته غواړي چې ځان ورسي او دویم قدم کې طالبان بم او غواړي چې امریکا نشته دي سترګې به ډیره نسوځيږي ډار به کې نه وي موجود په دې اساس به دوی څه کوي خپل جګړه بلاته او د ساتي او دا خبره تر یو ځای پوری معقوله ده زیمنه ما امکان دی ولري چې دغه سی وشي خو دا به وخت لپاره د طالبان لپاره امریکا یعنی په افغانستان کې موجودیت یو ستر خطر د ډار احساس تر یو ځای پوری د سینې شو ولې چې 100% د خطر زکه دوی سره خپل شخصي ګډي مخې لرلې چې دواړو سره پاللې خو تر یو ځای پوری امکان ولري چې غوی لا جګړه تو ده اوس بله لیکوال او ژورنالیست خغل صد وای دره سایل سب ډیر مننه چیرې نم ډیر مننه کوم ودان چې کلی موضوعات ټاکي ډیر مننه محترم وکتون کولم دې سره مو دا باسم پوره شو